بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټول مسلمانانو امید لرم تاسو به خوشحاله وي، صحت مند به وي، روغ به وي او جوړ به وي. محترم څنګه چې تاسو ته معلومه ده، ذوالحجۃ مبارکه میاشت شروع کېدو والا ده او ان قریب یو عظیم ورځ به موږ او تاسو را روانه ده چې هغې ته د لوی اختر او د عید الاضحی ورځ ویل کیږي. محترم مسلمانانو، د ذوالحجۃ اولنۍ لس ورځې ډېرې بابرکته ورځې دي. موږ او تاسو له پکار دي چې په دې کې موږ ښه په اخلاص سره، ښه د زړه په مینه باندې د الله جل جلاله عبادات وکړو، د رسول الله مبارک هغه مسنون طریقې هغه اپناو کړو، او خپل دغه لس ورځې دا د جن قیمتي ورځې وګرځو. عزتمندو، په دغه ورځو کې یو اهم عبادت د حج عبادت دی، او یو بل اهم عبادت هغه د قربانۍ عبادت دی. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک مفهوم دی چې د یوم النحر په ورځ باندې الله جل جلاله ته د ټولو نه بهترین عمل هغه وینه تویول وي، یعنی قربانی کول وي. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ټولو له توفیق راکړي چې موږ په اخلاص سره، خپ مینا سره، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د حضرت ابراهیم علیه السلام د عظیم سنت جندی کو، او یو د قومي وحدت او د یو دینی شاعر د جندی کولو مظاهره وکړو. محترمو، تاسو ته پته ده چې څرنګه دا قربانی یو دینی امر دی، یو دینی شاعر دی، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د حضرت ابراهیم علیه السلام سنت دی. نو دې سره سره دا زموږ د دینی مدارسو د مالی سپورټ یو اهم ذریعه هم ده. نو موږ او تاسو له پکار دي چې موږ خپلې قربانۍ د هغې چمړې هغه دینی مدارسو ته ورکو. په دغه سلسله کې موږ تاسو په خدمت کې یو درخواست پیش کوو چې دارالعلوم قاسم العلوم علاقه گدون گندف کلی کې تقریبا د 33-34 سال نه خپل دینی خدمات جاری ساتلی دي. مختلف قسمه مشکل حالاتو کې د الله رب العالمین په مدد سره او ستاسو په خصوصي تعاون او په مینه او په اخلاص سره دا سلسله تر اوسه پورې ډېر په خوشګوار طریقې سره روانه ده. موږ آینده لپاره هم امید لرو ستاسو د اخلاص، ستاسو د مینې، چې تاسو خپل تعاون موږ سره جاری وساتئ. ستاسو ټولو په خدمت کې درخواست دی چې خپل له قربانۍ چمړې هغه دارالعلوم قاسم العلوم ته ورکړئ، خپل یارانو دوستانو دا پیغام ورسوي، خپل کلی محله کې دا پیغام ورسوي. ان شاء الله ستاسو د قربانۍ دغه چمړه دا به د دین د ترویج لپاره، د دین د نشر او اشاعت لپاره استعمالیږي، او دا ستاسو د پاره به صدقه جاریه وي. او ان شاء الله د دې عظیم دین په حفاظت کې، د دې په نشر او اشاعت کې، د دې په ترویج کې به ستاسو پوره پوره حصه وي. الله رب العالمین دي موږ او تاسو ټولو له توفیق راکړي، او الله جل جلاله دي موږ او تاسو ټول په هغو کارونو کې، موږ او تاسو الله رب العالمین ته هغې کارونو توفیق راکړي چې کوم کار د الله جل جلاله رضاوي، د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم پای کې خوشحالي او رضاوي. الله رب العالمین موږ او تاسو د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ